بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم ډاکټر فضل مولا دی. زه پېښور میډیکل کالج کې د سینې د بیماریانو پروفیسر یم او مازدیګر عرفان جنرال هسپتال کې 400 روډ باندې دلته کار کوم. دا نن سبا چې کوم خلکو ته ټوخي او تبې ډېرې زیاتې شروع دي، نو دا ټول ملک کې شروع دي، خو خلک راځي تپوسونه کوي ډاکټر صاحب دا څه شی دی. نو سرکاري تعداد څونه چې لږ ډېر ماته معلوم دي، اوسه پورې تقریبا 5 لاک نه زیات کسان چې دی هغه سرکاري هسپتالونو ته د تکلیف دپاره راغلي دي په ټول ملک کې. نو خلک وایي چې یاره دا انفیکشن دی که نه دا عام فلو ده، زکام دی. انفیکشن دی ته وایي چې په هغې کې جراثیم راغلی وي، که هغه بیکټیریا وي، په هغه چې کوم دی نو وایرس وي، که هغه پکې څه راغلی وي، نو هغې ته موږ وایو چې د هغې د وجې نه دی نو هغه انفیکشن وي که نه. او بعضې خلک دا تپوس کوي چې یاره ډاکټر صاحب دا کرونا خو نه ده. نو دا بعضې خبرې داسې وي چې د هغې جواب له غوندې موږ دپاره مشکل وي، ځکه چې دا کومه بیماري روانه ده نو په دې کې ډېرې نښې خو داسې دي چې هغه د کرونا دي. بیماران مونږ په خپله ډېرو که د صحیح تعداد خو دلته ما مخې ته لیکلی نشته دی، خو په هغې کې ډېر بیماران داسې دي چې هغوی هماغسې ټوخی ورته راځي، ښه ډېره تبه ورته راځي، او خوراک بلکل وایي خوراک مې ډاکټر صاحب زړه ته نه کېږي. او بلکې بعضې بیماریانو خو څونه زه 2-3 درته ووایم ډاکټر صاحب چې خولې ته خوراک واچوم تبې خټې مې خولې ته واچولې، داسې راته محسوسېږي. او بعضې مخکې چې و نو هغې کې کرونا کې به د بیمارانو لکه دا د ساه خرابېدل به وو، خو هغه به بلې طریقې سره وو. دا بلکل هغې نه لږ مختلف طریقې سره سینه یې خرنجارې کوي، اوازونه کوي د سابندي د بیمار په شان دی. نو څیزونه ډېر د هغې سره تړلي هم دي او څه څیزونه ترې مختلف هم دي. هغې سره تړلي یا د هغې په شان څیزونه چې کوم دا ما وویلې، تبه شوه، ټوخی شو، خوراک زړه ته نه کېدل شو، او د خولې خوند خراب وي، دا ټول څیزونه هغې سره د هغې په شانتې دي. د هغې نه مخالف څیزونه چې دي هغې کې به د مریض سینې خرنجاری نه کولو. خرنجاری سینه ولې کوي؟ لکه سابندي بیمار وي خرنجاری هله کوي چې د ساه سیسټم چې دی دې کې 2 څیزونه وي، یو د ساه نلی وي او یو پیپړی وي. تاسو به لیدلی اختر کې ځناورو کې یو پیپړی وي. نو مخکې به چې هغه بیماران مونږ کته نو هغې کې به د ساه نلی ډېرې نه وي خرابې، پیپړې به خرابېدې، او پیپړو د لاسه به د مریض اکسیجن نه پوره کېدو او ساه به یې نه شو اخیستی. او مونږ به چې په خپل سټیتوسکوپ تاسو چې ورته دوربین وایي په دې باندې به کتو نو د هغې خاص اوازونه چې مونږ ورته کریکلز وایو یا کریپیټیشنز وایو ورته، هغه به مونږ اورېده. په دې کې تر اوسه یو بیماره مونږ داسې نه دی کتلی چې د هغه پکې لاندې سینه یعنې پیپړې خرابې وي او مونږ پکې هغه څیزونه ورو. دا د خدای فضل دی چې هغه څیزونه نشته پکې. البته مونږ د ساه نلی والا تکلیف د ساه نلی تنګېږي، بیا کولاویږي، نو خرنجارې دا څیزونه په بعضې بیمارانو کې وورو. بل په هغې مخکې کې په کرونا کې د مریض مرۍ مونږ به ډېرې خرابې نه وي لیدلی، لکه بره سیسټم داسې خراب نه و. په دې کې مونږ ګورو بعضې مونږ تصویرونه هم ترې ویستې وي چې د مریضانو مرۍ چې وي دا تکې سرې شي، مونږ ورته کنجسټډ وایو، او یا بعضې داسې هم پکې ولیدل چې باقاعده سره تبه وینه ترې راوځي، زخمونه پې ښکاري. نو دا ښایي مونږ ته چې داسې انفیکشن دی، وایرل انفیکشن دی د هغې په شانتې. خو ډېر ټیسټونه مونږ خو دلته کې خپلو ځایونو کې پې داسې خاص ټیسټونه ډېر نه دي کړي، نو زیاتر هغې په شان دی. خو دا ده چې د هغې په شان سخت نه دی، د هغې په شان سیویریټي ورته مونږ وایو، سیویریټي د هغې په شانتې نشته دی. بل په هغې کې مخکې به مونږ چې ایکسرې وکړله، ایکسرې کې به ټول سپین داغونه به وو، تاسو چې ورته داغونه وایئ نمونیا غوندې هغه به پکې جوړېدله. سی ټي سکین به وکړو، هغې کې به ډېر زیات خراب حالت به و، دغه سپین داغونه به په نمونیا به وه پکې. په دې کې اوسه پورې مونږ څومره ایکسرې چې کړي دي هغه بالکل ټیک ټاک دي. بل دې وجې نه سی ټي سکین دې مریضانو ته مونږ نه دي کړي، بلکې ډېر ټیسټونه هم نه کوو. په هغې کې به بیا هم د وینې والا ټیسټونو کې څه ناسه ډېر تبدیلي راتله،
په دې کې اوسه پورې په اکثر ټیسټونو کې چې څه بل څه د بیکټیریا یا بل څه انفیکشن ورسره نه وي نو ساده د مونږ سی بی سی یا کمپلیټ بلډ کاونټ ورته وي چې په هغې کې ډېر څیزونه مونږ معلوموو هغه بالکل نارمل راځي هغه ټول څیزونه نارمل وي پکې اوس څه ورسره وکړو علاج یې څنګه وکړو بچو ته نه څنګه اختیار کړو نو مونږ خپل طرف نه اگر چې په وایرس کې څنګه په کرونا کې دومره زیات انټي بایوټکس یوز شو یاره چې خلکو ته بیکټیریل انفیکشن ونشي د دې دپاره هغې دومره نقصان وکړو چې نن ډېر جراثیم داسې دي چې مونږ یې ټیسټ وکړو کلچر وکړو په هغې یو دوایي اثر نه کوي داسې مونږ ولیدل په دې ورځو کې چې داسې جراثیم هم ولیدل چې په هغې کې په پاکستان کې یو دوایي نه و چې مونږ یې ولیکو ورته چې دا غلط او زیات استعمال د انټي بایوټیک د وجې نه او ګران انټي بایوټیک نو په دې کې زموږ د احتیاط ډاکټرانو صاحبانو لم پکاري چې انټي بایوټیک زیات یعنی اوور یوز مونږ ډېر نه کوو پکې که کوو چې سمپل انټي بایوټیک یا مریض سیټسفیکشن غواړي هغې دپاره ولیکو نو مونږ پکې لږ معمولي انټي بایوټیک یو خو ارزان وي 3 ورځې یا 5 ورځې احتیاطاً ولا ورکو خو اکثر ما ډېر بیماران زما داسې وو الحمدلله چې هغې ته مونږ انټي بایوټیک ور نه کو صرف د تبې ګولۍ پیناډال به مو 2 ورته ورکولې او هغې دپاره په دې کې چونکې ټوخی ډېر د ټولو نه غټه مسله نن مونږ سره د ټوخي ده ټوخي دپاره مونږ په دې کې هر څه استعمال کوو مونږ ورته کف سپریسنټس وایو چې ټوخی پریس کوي هغې دوایانې م ورکړي د مرۍ د خارخ دوایانې ورکو الرجي دوایانې انټي هسټامینز چې ورته وایي هغه پکې مونږ ورکړي بعضې چې خرنجارې کوي نو مونږ ورته برانکوډایلیټرز وایو هغه هم پکې ورکړو خو مونږ ته ډېر ښه رسپانس د ټوخي نه راځي ته به 2-3 ورځې ته به وي بیا ته به ښه شي که ته دوایي ورکې که نه ورکې ته به ښه شي دا مونږ ډېر کیسونه وکتله مرۍ رو رو په آرام آرام باندې ښه کېږي خو مریض وایي ډاکټر صاحب مرۍ مې خارخ کوي ټوخي سره مې باقي خېټه روځي وایي زړه مې شلېږي داسې عجیبه عجیبه الفاظ مریضان کوي خو ټوخی مونږ ته وایي ایشو ده اوسمه کورني ریمډیز بعضې لکه کوم سنت دي شهد دي خلک استعمالوي بعضې وایي هغې سره ښه شومه ډوډه پخوا به خلکو استعمالوله کوم چې اپیمو نه دغه کېږي اپیم ته دغه کېږي ډوډه به پخوا استعمالوله هغه بعضې خلک هغې ته رسپانس وکړي دا ټول کف سپریسنټ دي بعضې نو هغې ته رسپانس وکړي خو اجتماعي طور جنرل خبره دا ده چې ټوخي ته بالکل دوایانې هغې ته رسپانس نه کوي په هغې کې اگر چې سیویریټي نشته دی سختي یې نشته دی نو موږ ډېر ټیسټونه خلکو ته نه کوو چې د کرونا د نوم نه خل یېرېدلي دي نو نور په غټو لیولو به کېږي خو هغې سره دا چې نور مریض مطمئن کو خو ټوخی د ټول نه غټ ایشو اوسه پورې چې موږ سره ده هغه صرف ټوخی دی په هغې کې بیا دې نه بچو څنګه پکار دی څومره چې موږ ګورو نو یو خو بیا ماسک استعمال پکار دی ځکه چې وایرل انفیکشن وي نو هغه خامخا ټرانسمیټ کېږي یو بل ته لګي نو دا گزارش دی زموږ خلکو ته عوامو ته چې ماسک معمولی 10-15 روپو شی دی واچوئ بل دا دی چې ګردونه دونه ډېر دي بهر هسې ماسک اچوئ بهتره ده بل دا چې دا یخه هوا موږ وګورو چې یخه هوا دا ټوخی چې موږ ګورو د ورځې بیا ګزاره کوي شپه کې ډېر زیات وي چې شپه یخه شي نو دا مونږ نور عام بیمارانو کې هم کېږي سابندي بیمارانو کې هم د شپې ټوخی راځي ډېر زیاته خو دې سیزن کې بغیر د سابندي بیمارانو نه دا ټوخی زیات وي نو دې دپاره ماسک استعمال پکار وي په دې کې بل دا بیماري مونږ دا وکړو چې زیات تکلیف هغه خلکو ته وي چې مخکې نه چاته الرجي وي چا سابندي وي الرجي والا مونږ وکړو نو هغې ته غټ فریاد دا وي چې ډاکټر صاحب دومره ډېر بلغم راځي چې په ژوند کې مې نو لیدلی دا نه ډېر او تر هغې پورې ټوخېږي چې هغه بلغم هغه سپوټ هم د غورځولی نه وي که نه نو دا ټول څیزونه پریونشن بچاو به داسې کوو چې یو خو ګرم څیزونه استعمالوي بل د مالګې غرغرې مونږ وکتلې نور څه دوایانو ضرورت ورسره نشته دی چې مونږ ورته استعمالوي د مالګې غرغرې مونږ کوو هر روټۍ چې وخورو ترکاري ګرمه وي موسم یخ وي مرۍ اونخلي د هغې نه پس څوک کاوس کولی شي او غرغرې کولی شي لږ غوندې ګرم شی ورپسې بل په غم خادی دي ودونه ډېر دي د ودونو نه مونږ ته ډېر خل راځي هلته کې ګرمې وریجې ګرم کباب ګرم ترکاري وخوري بلکې اکثر چې ټیبل ته را رسېدلي بیا یې ښه شوي وي او نوجوانان مخې سره ورکې بیا دا
کولډ ډرینکس کی پیپسی او سیونا په ځان ته مخې ته خېوي چې دویمه ورځ کېږي هوا پکې ولګي مری یې اونخلي. نو دغه مونږ تاسو ته ضروری دی چې د دې سيزونو خیال ساتو، صفائی ور سره خیال ساتو. بل چې کم دی اسم سنت وی انتشي سړی ته راشي ټوخی راشي په خوله باندې خلکو مخ کې لاس ایږدو، خلکو په هغه کې نه ټوخیږو. دا یو سنت نبی صلی الله علیه وسلم داسې کړی دی. نو پریونشن د پخوا نه را روان دی. بل سیزن کې چاته لږ غوندم دغه وي د شوګر بیماری، عمر 65 نه بره وي، خدای دې نه کې کینسر وي، ورته مخکې کینسر علاج کړی وي او سټیراید استعمالوي، موږ ایمونو کمپرمایز وایو، ایج دې ټول لا پکار دي چې انفلوئنزا ویکسینیشن کوي. بیا هر کال ستمبر اکتوبر نه شروع کی ځان ته مختلف نمونه باندې راځي هغه کوي. دا د پریونشن یو ډېر ښه طریقه ده. پاږي کې بعضې ته موږ نور ویکسینیشن نمونیا د پاره کو هغې د پاره بیل کېږي. نو زیات تر موږ تاسو احتیاط کوو په دې کې دا ګرم یخ خیال ساتو، ماسک خیال ساتو، ځای په ځای توکاڼې نه توکو که نه. د دې سیزونو خوراک چې کوو بازار کې صفا سوتره او وینځلی شوی په ګرم اوبو سره دا سیزونه موږ تاسو خورو. نو موږ احتیاط کوو. نو انشاءالله بیا ګزاره به کېږي. خو اخره کې زه بیا ووایم چې غټه ایشو د ټوخي ده، هغې دپاره مرۍ ګرمه ساتل، ماسک اچول دا زیاته فایده کوي او ګرم سیزونه استعمالول دي او هوا نه مرۍ بچ کول دي. ٹھیک شو. جزاک الله خیر.